السلام علیکم کتونکو سفیر احمد سفیر یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر دي کتونکو څنګه چې تاسو معلومه ده چې د نهایت کې الیکشن روانو او دغه اپډیټس موږ تاسو درکول بیگا دغه الیکشن چې کوم رزلټ او اور شو دغه چې کوم نو منتخب کوم عمران ماهر صاحب دی هغه صدر شوی دی هغې سره به خبرې ترې کوو چې دیو نن څه احساسات دي او دیو د آینده دپاره کم فکر لري او کم پلینینګ کړی دیو هرکلی ته سړی مشي خیر راغلی شکریہ ستاسو ډېره زیاته شکریہ دا کوم چې تاسو راغلی مهربانی کتونکو عمران ماهر صاحب سره خبرې کوو عمران ماهر صاحب دا راته وویل چې نن ستاسو څه احساسات دي تاسو خو نو منتخب صدر شوی دا نه دي بازار دپاره څه احساسات دي نن چونکہ دا الیکشن نشتے دے یو جمہوری عمل دے دوڑا ہوگی دوارا نور دوالا دوالا آغوم سی و نارا یو جذبہ ہو دا بازاریا نو باقی را دا بولا رو زمان خوبالا یو نارا ہو یو جذبہ ہو خدمت بنو چیزا بازاریا ما منتخب کی مالا ہوت راکی آغا خوبال خادم میں جور دی چونکہ ہر سے بیسا لاؤ شوا بازاریا رو کما بان اعتماد ہو کو بیمال را کسا دا خوبال بازار خادم جور کنا نو زمان احساسات خو چونکہ الیکشن در شیئر ہے جی یو ہاری یو جیدی خاما خاجید والا خوش آلے ہر والا خوابی خوال با در زیمواریم بسر بانے دیر رالا نو داغنا دا چی سلیتا داغن جوش یا زہنی دا باو سلیتا دا جو جوشی چی زیمواری را مانے دا بازار رال پانچ ہزار بازار دے او دا دی دیری مسلی لے بے اعلانات کیلی بازار خوبی خید مسلو رلک دے دیر کخار بازار تو بوئی ناوگئی پاٹک بازار دا غولا اعلانات کیلی بازار کی مسلی دیر زید کی نو څنګه هم چې کمپین کې ویلي د خلکو سره موعدې ته کړي دي او مسلې به هم خلکو ته د کمپین نه مخکې مونږه په ګوته کولې نو هغه انشاءالله کمې وعدې هم چې د خلکو سره کړي دي په هغو ټولو وعدو باندې قایم او دایمي وه انشاءالله د مشرانو په تعاون سره او زمونږ د نوجوانانو په منډې او ترلې سره انشاءالله هغه مسایل به حل کړو بله دا وایي چې د آینده لپاره څه سوچ لرئ څه فکر لرئ چې تاسو به د نهایت کې انشاءاللہ اس کو مہمان انشاءاللہ جدا ختم شی بلکہ ہر دکاندار تشریف کا پھول پسی ورغل ہر دکاندار خواتہ من حاضری لگا ولے کچا اوڑ را کڑے دے کچا اوڑ نہ را کڑے ٹول وس من بازاریاں ٹول خدمت تو کچا نہ را کڑے لگا دا بڑا بن لڑے تو انشاءاللہ دا بھو کہ نہ کچھ فلان کی مال اوڑ را کڑے دے فلان نہ را کڑے جسم در خدمت کو مدل بہن بلا تفریق من انشاءاللہ دا بازار والا اس خدمت کو ہر قسم خدمت راضی ہر نگر باندې راځي ان شاء الله هغه موږ کوو آئنده کې چې بازار څومره مسائل دي ان شاء الله ورځ دوه درې کې ان شاء الله کابینه موږ تشکیل کوو او کابینه په داسې کسانو باندې تشکیل کوو چې هغه ان شاء الله یو سترانګ ټیم بسازو مضبوط ان شاء الله چې هغه د بازار په مسائل باندې پوهیږي او بازار کې باندې شي وي دا روان وخت کې بازار کې هغه قرباني شي ورکول وخت مال جان ان شاء الله د بازار ډېر زیات مسائل دي هغه مخې ته ان شاء الله هغه به حل کوو صحیح بل هغه څنګه چې تاسو ذکر کوئ چې کابینه به جوړوي دا کابینه واه په منټ باندې جوړوي کنه دا وسه تاسو خپل سوچ او فکر باندې جوړوي کابینه ان شاء الله زه په منټ باندې جوړوم دې کې وا رشتہ دار ایت فروری ته باندې کیا ته وګورئ کې دې ته موږ ګورو چې پلان کې که زما سبې د چن کې لره باندې والي دا هغه الیکشن کې به له خبره د مالې او فیدا کړي ما سره تر لا والي خو موږ دې ته ګورو چې دا کس د بازار لپاره څه شي کولی کې نشي کولی دا باندې چې جوړم ان شاء الله ټول مرګ سر انجام کوي دا به په دې طریقه باندې ان شاء الله بدر بیس باندې کابینه جوړو ان شاء الله خو مضبوط د بازار لپاره بده سټیم جوړو ان شاء الله چې تیر وخت کې کوم مسائل لیکم غتن شي چې باغوان موږ قابو او اروان وخت چې کوم مسائل موږ ترازی کوم مسائل د بازار راځي چې هغه موږ خو مضبوط دي بل او باجوړ کې دا پیلا زل دا الیکشن وشو د تاجر برادر چې دا با یو نمونه دی د دې لپاره یو نشانه دا کدا ډیر خسته په جمهوریت انداز کې وشو ډېر خوشګوار ماحول کې وشو انتظامی والا زموږ سره ډېر زیات تعاون وکړ په امن کې دا کردار ادا کړو جګړې پکې ونه شوې جنګونه پکې ونه شو زړه مداواله پکې ونه شو بل ټول موټران د بیل له مطلب ټول مال اوټ راکلې بل بل امیدوار نه ورکلې هغه د الیکشن پورې کې سوې الیکشن اوس ختم شو دا مسلې اوس کورونه ته وړل نه دي پکار د بازار مسلې په بازار کې بریدو جمهوریت عمل نه یو بیا ورکې بل ورکې دا
زما په خپل ځان زما خو یو هوټل نه یو دکاندار نه ځل نه دی بعد چا ور راکله که چا نه دی راکله او کوم امیدواران چې ولاړ دي ټول زموږ محترمین معززین د دواړه زما بار په ځای باندې دي دواړه زما خپل ځای باندې عزت په مخکې مشران اوس مشران دي ان شاء الله به د بازار خدمت هم وکړو. صحیح صحیح. بل راته ووایه چې تاسو سره دکاندار مقابله کې حاجي محمد صاحب وو هغې وو څه شکایات شته یا تاسو په خطر راغلي وو بالکل آگے جمع صاحب کانڈا دار کی یہ بل سال اول محکم اول منگا دو مقصوبہ نے مت کی اگر آنا بہت درے مقصد مقصبہ نے مکھ کی شب یار اس طرح بیٹھتا بھی منگا رو رو گئی ہوئے مقصد کی مکھی کی لوں اخیر میں چپ تئی سوپا نے جمع کر جیت روشا خواہ دیر دغٹ اور گلاؤ ضلع مظاہروں کلا سار جمع خولا رکھ لے تو خولوں مر کر سارا ہم روانچ اکیرا کلا اور دستخط اوپر شکست خبر ہاری تسلیم کو دایره ډیر بار د سنیم کوچې د بازار په اتفاق او اتحاد باندې پاتې شي څنګه چې نور بازار باندې کار بازار د ځینې مسلې کې هغه تاسو مخې دي هغه دوه کمینې جوړ شوې دي هغه بازار لپاره به مسلې به په اتفاق کې مخکې ما کمپین کې ویل کور ګوري دا چې کله ګوري کې نو په 250 روپۍ باندې کېږي کله دانه دانه شي په اړه کې خور وار باندې به پاتې وي خور قدیم هغه ګوري په کله کومه او مطلب دا چې دی باقي نو چې ټول بازار په اتفاق باندې انشاء الله مسلې راځي ځان نه شي حل چیز بازان بسا داریم سره بزن به حلقو دیگه که باجی محمد نیاغم از اون سمن نوی دیگه خانه بطاقون وارد و شکری بودی وارد باتی رحمان نیاغم دیگه بازار دا برا قربانی و نیاغم دیگه زمان مشر دی اغلا لاول نرو صحت دا بار دوا کوش اغلا ور صحت ورکی بیا دا اغلا مو شکری لیو که برا وارد و جانبون که بکنو دا بازار کلوی و قرد و حمدامی سمر مسالیم رازی طول بازار لوی وارد و مشران کشران طول به انشاءالله مو که بیتفاق من دا اغلا حل کول کوشش کن. بل دا وایي چې څنګه ذکر تاسو کو چې اتفاق کې پرکت یو په اتفاق باندې موږ دا مسایل حل کولی شو دا راته وایي چې دا کم اوس تاسو کوم الیکشن وو په دې کې تاسو کوم منتخب حل باخلی پر کابینه به جوړوي آینده د پاره لولنې پرایورټی بیس باندې کمی مسلې نشته تاسو باندې بازار د پاره حل بالکل ما اول نمبر وادار بازار والا سکلې د دیو وو ان شاء الله حلب چوالم د حلب په دویمه یا په درېمه ورځ باندې روان شي ټوبینونه چونکې دوه سرکاري ټوبینونه شته خو د هغه نه چې کمی بمبې راغلي دي او د هغه نه چې کمه بیبونه دي غونډ کټ شوي دي انشاءالله هغه به بحال ومه بمبې او بیر کوم البته په کومو مارکیټونو کې چې د اوبو ضرورت دی په دوه درې مارکیټونو باندې هم یو د ډوبویل غم کوو اگر سرکار په تعاون سره وکړو زموږ په خپله د کمیټۍ په تعاون سره وکړو هغه به غم کوو خواته ټولو مارکیټونو والا نه بتي د هغه نه اوبه ورکوو هینډ پمپ بیا لګوو یو بیا موټر لګوو ټولو به دا بتي بمبې ورکوو هل نمبر مسله د اوبو ده انشاءالله هغه به حل کوو دغه مسله د بازار په څوکیدارانو کې مسله ده د بازار د مدوره ځینې سپورټي مسله ده بازار کې نور هم ډېر یو شمېر مسلې دي مارکیټونو داخلي دي چې ګاډي د خېجي راکوزېږي ګاډي پکې لګي بیا چې باران وشي نن کېږي انشاءالله چې کمې وعدې مې د بازاریانو سره کړي دي انشاءالله هغه به حل کوم انشاءالله. صحیح. خپله دا وایي چې ویلې شي چې کوم رجسټریشن شوی دی تاسو کوم دوکانونه چې کوم اوس هوټ ور شو په هغې په بیس باندې وشو نو دا ټوټل څومره دوکانونه دي اوس چې دا کوم هوټ تاسو ته میلاو شو دا څومره کوم دوکانونه میلاو شو په کومه طریقه وشو وایي چې ویلې شي چې په دې کې دوکانونه داسې وو چې هغه بحال دي هغې کې هر کاروبار کوي خو هغه نه هوټ میلاو نه شو هغې رجسټریشن نه شو دې خبر کې څومره حقیقت دی دا راته وضاحت وکړي. بالکل دا شته کوم چې په بازار کې سیکورټي والا دي دا کوم سرو ټکو والا شو دا وایي سیکورټي دی کله واغ دي چې شوی دا په اکثر مارکیټونو کې کینځه دکان الله سو دکان نه په مېن روډ باندې دوه دکان نه دوه دکان نه دوه دکان نه نو مسر په څو باندې تل تل څو باندې حادثه یا شاعت بیماری هر قسم چا په وزر پوجا باندې کوم دکان نه ونه اکثر ته پاتې شو البته مو فیصله کړو چې په کله دکان باندې ووځي په کله دکان په اکثر باندې البته سو پوری کم از کم 100-150 پورې ځوانی هغه په بازار کې باندې شوې دي چې هغه د بوټ قابل و درچنی هغه نه رجسټر شوې بل چې کوم ګودامونه او بند ګودامونه دي هغه هم نه درچنی ان شاء الله را روان ځل نو زه په کوم ګودام نه ته باندې ولا ګولاو دي ټول به یو شان ته یو حساب کې حساب هغه کړو چې لاله روپې دې ټول به یو شان ته ورکې چې کوم چې روپې دې په باندې ان شاء الله ټول بازار په اتفاق او اتحاد راولو دا به څه کوم شي. صحیح. نو وای چې کوم ستاسو سپورټر دي ستاسو چې کوم اورډر دي تاسو جوړ تک دي دکانداران دي تاجر برادری دي هغه ته خاص پیغام ورکړي هغه ته څه غنا کول غواړي نو تاسو نو اول خو زه د خپل رب ډیر زیات شکر گزارم چې دومره کومه دې مالا الله خبره باندې دې مالا مشران سي دې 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 زه دار خلق هر وړ خلق او زموږه ملګرتیا وکړه ما باندې
اعتماد وکړو بازار د خدمت لپاره یو خادم په حیثیت باندې. نو هغو ته مې دا پیغام دی، د هغو مې زیاته کوم شي مشران دي چې مسپلیشن کې منډه والی کاره مشران دي تېر شوي دي، نور یو شمېر هغو زموږ سره منډه والی د هغو ډېر زیاته شکریا ادا کوم. بل موټرانو ته کوم چې تاجر برادري د چاشي باندې اعتماد کړی دی، چاشي باندې هوټ راکړی، د هغو خصوصا ډېره زیاته شکریا ادا کوم. بیا په چاوالی نه ده راکړی، د هغو نه هم خفه نه یم، ټولو ته زه په یو مزل باندې بولم او ټول انشاءالله ما ته بدې سینې لکه یو مثبت انشاءالله که خدمت راځي ډاډه دې راځي. دا دې نه وایي په زړه کې چې ما عمران له هوټ ورکړی که ما نه دی ورکړی، ما چې محمد له ورکړی که ما فاتح رحمان دی. خدمت چې موږ کوو دا اتفاق او اتحاد مظاهره وکړو انشاءالله تر بازاریانو بس د طرفه موضوعه طرف بل بازاریان ته مې غټ مسیج دا رہے چې ټول په اتحاد او اعتبار باندې اوسي، خو ټول په اتحاد او اعتبار کې زما په شا باندې زموږ زموږ مشرانو په شا باندې ولاړ دي، موږ مضبوط یو، خو موږ د هغو په شا باندې ولاړ یو، هغه مضبوط دي. یونین ډېر ضروري دی، یونین خیر ساتل په کار کې، یونین په خپل منځ کې اتحاد او اعتبار کې دا کار ډېر مضبوط او برکت دی.